درنو لیدونکو د سپوږمکۍ له لارې زموږ د خپرونو لیدل نور هم اسانه شول. شمشاد په 66 کیو بانډ کې په دې فریکونسي کتلای شئ. ډاونلینک فریکونسي 145 میگا هرتز، سمبول ریت 2550، ډي وي بي اس 2 پر 8 پی اس کې، پولرایزیشن هوریزنټل، اف ای سي 3 پر 4.